د لوړو زده کړو او پوهنې سرپرست وزیران د یو رسمي سفر په لړ کې د لوړو زده کړو او پوهنې د وزیرانو په دویم نړیوال کانفرنس کې د ګډون په موخه روسیې ته ولاړل. د دغو وزارتونو د ویاندویانو په وینا په دې غونډه کې به د پوهنې سرپرست وزیر حبیب الله آغا او د لوړو زده کړو سرپرست وزیر ندا محمد ندیم په بېلابېلو موضوعاتو په ځانګړي ډول په افغانستان کې د فرصتونو، لاسته راوړنو، ښوونیزو او تحصیلي ننګونو په تړاو خبرې وکړي. د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب د ګډون تر څنګ د بېلابېلو هېوادونو د لوړو زده کړو پوهنې وزیرانو سره وګوري. همدارنګه د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب به د فدراتیف روسیې د تحصیلي مرکزونو او پوهنتونونو څخه لیدنه وکړي. په یاد فورم کې به د پوهنې وزارت محترم سرپرست د افغانستان د ښوونیز وضعیت، لاسته راوړنو، فرصتونو او ننګونو په اړه تفصیلي وینا وکړي. د دوه وزارتونو د ویاندویانو په وینا ټاکل شوې د کانفرنس په څنډه کې د لوړو زده کړو او پوهنې سرپرست وزیران د بېلابېلو هېوادونو له یو شمېر وزیرانو سره وګوري او خبرې اترې وکړي. اوس پوښتنه دا ده چې آیا دا غونډې په هېواد کې د زده کوونکو او محصلانو ستونزې هوارولی شي؟ در این نشست ها شرکت کنند تا تجاربی که او شرکت کشورها در این بخش داره ای سودمند است به افغانستان و در مورد کیفیت تدریس و نصاب تدریس صحبت شده، بسیار کار نیک است و یک دستاورد خوبی است بر افغانستان. ټاکل شوی دغه کانفرنس د روانې لمریزې میاشتې په شلمه د روسیې په کازان ښار کې جوړ شي او دغه راز ټاکل شوی دغه کانفرنس په څنډه کې د هېواد د پوهنې او لوړو زده کړو سرپرست وزیران په دغه هېواد کې د میشتو افغان محصلانو پر وړاندې شته ستونزې له نږدې وڅېړي.